بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers. امید لرم چې تاسو به ښه یئ او زه ستاسو خیر او خوشحالۍ د الله تبارک وتعالی عزوجل نه غواړم. زه ستاسو توجه یو ډېرې اهمې مسلې ته راړول غواړم. هغه مسله چې ده نو هغه د بچي د تربیت ده، د بچی په صحیح معنو سره د تعلیم د حاصلولو ده، د کم دپاره چې تاسو خواهان یئ، کم چې تاسو غواړئ، کم چې ستاسو ارادو کې دي، د کم دپاره چې تاسو محنت کوئ، او د کم دپاره چې تاسو بچی د اعلی نه اعلی تعلیمي ادارو ته استوئ. ستاسو مقصد دا چې زموږ بچی یو ډېر ښکلی تعلیم حاصل کړي، زموږ د بچی یو ښکلی تربیت وشي، او زموږ بچی د معاشرې دپاره یو ډېر کار آمد جوړ شي، او که نه د خپل ځان لپاره ډېر ښه نوموړی او بریالی شي. نو چونکې دا ستاسو مقاصد دي، او دا مقاصد به تاسو لرئ، او دا ډېر نیک خواهشات او ښکلي مقاصد دي، او د دې د حاصلولو کوشش پکار دی. د تعلیمي ادارې هم خپل یو مقاصد وي چې کم طالب العلمان موږ نه راځي، نو د هغې طالب العلمانو موږ داسې قسم لا تعلیم او تعلم په عمل سره د خپل ټیکسټ بک او د کریکولم په حساب سره داسې ابیاري وکړو، داسې نشونما وکړو، داسې ترقی هغې ته ورکړو چې هغه مخ په وړاندې لاړ شي او یو قابل کامیاب کامران انسان جوړ شي. نو که سوچ وکړی شي نو په دواړو مقاصد یو دي، خو یو ډېره غټه مسله ده چې د دواړو میچوال کوارډینیشن نشته، میچوال کوآپریشن نشته، او باهمي د یو بل سره ملاقات نشته، او د دې مسایلو حل نشته، او د مور و پلار د خپل بچي متعلق هغې ته علم نشته، او که شته خو ډېر سطحي او ډېر کم دی. او بیا په تعلیمي اداره کې بیا چې د ډېرو علاقو د خویونو د خاندانونو او د قد کارت او جذبو مختلفو نوعیت ماشومانان په یو جماعت کې راغونډ وي او هلته تربیه کیږي، نو ډېرې مسایل مخې ته راځي. دغه ځای کې د استاد د مدرس کار ډېر ګران دی. مدرس جان چې پرتال اخلي د ټولو نه اولنی څیز چې دی هغه اخلاقي دایره ده، او د دې سبق دپاره تمه لرل دي، او هغه ارزو ده د طالب العلم چې دی دا سبق حاصل کړي. نو په دې کې د ده یو خپل سوچ او فکر پکار دی. مطلب دا دی چې یو منګیری او موږ وایو چې دا منګیری اوبه ډک شي، ایښودلی شي سري دا منګی وړی شوی دی د اوبو یو نلکې ته ایښودلی شوی دی، خو په شا په طرف باندې خلی دی، اوبه ورته چل شوي دي، منګی کې اوبه نه ډکېږي، د منګی نه هغه اوبه بهر ته ځي، اوبه ډکې نه شوي. اوس دا منګی دی دا راواغستی شو د دې ګړۍ چې کومه سوراحي د دې منګی کومه غړۍ ده هغه اوبو ته مخامخ کېښودی شوه، نو دا منګی به په لږ وخت کې د دغې نلکې په مدد سره ډک شي او یو مقصد به حاصل شي. نو ارزو د طالب العلم ډېره پکار ده چې دا مخ صحیح وي. نو که ادارې ته تللی وي په اداره کې ډېر ښکلی تعلیم ورکړی کېږي، خو د ده رجحانات نه دي، د دې ماشوم خواهشات یې مخامخ نه وي، او د ده موټیویشن نه وي، نو تحصیل نه شو. دا منګی دې کې اوبه ونه چولی شوې او هغه مقصد حاصل نه شو. زما خیال دی دا مثال نه به تاسو په خپل یو ذهن کې یو سوچ جوړولی شي چې دی نن موږ ته څه موضوع راکول غواړي. اسانه موضوع ده، ګرانه موضوع نه ده. د استاد د تعلیمي ادارې او د مور و پلار د یو هماهنګي وي.
مور پلار ته دی دا خبره معلومه چې زما د بچی کمزوري سره په سبق کې زما بچی په څه نه پوهیږي او خپل بچی ته دی د نصیحت او د خامخا د تعلیم د حاصلولو ښکلی کوټلی جذبات پیدا کوي چې د هغه موټیویشن برقرار وي او دا پیرنټس دی دا مور پلار دی د سکول د ماحول نظر خبر ساتي دیدی په دې کې چې هیڅکچاهټ نه ګڼي چې دي تعلیمي ادارې ته لاړ شي د هغوی تعلیمي تجویز ذهن کې واچوي او په هغې تجویز باندې بیا عمل هم کوي او د خپل بچي متعلق هم څه خبرې حاصلې کړي چې زما د بچي څه کردار دی زما د بچي د سبق سره څومره شوق دی زما د بچي څومره ښه جذبات دي زما د بچي حاصلات څه دي زما بچی په ټیسټ کې په امتحان کې او په نورو ریویو کې څه دی زما د بچي سره د نورو ملګرو طالب العلمانو څه رویه ده د ده د هغوی سره څه رویه ده زما خیال دی چې خبره خو به ډېر اسانه شي خو دا تله به څوک وکړي دا تله به یې پیرنټس کوي دا به داسې خامخا یو لاهو سیلاب ته نه پرېږدي چې ځه په مخه دې ښه من خو درله دا کوو جامې درله اخلو پیسې درله اخلو خوراک درله بهترین درکو او الله دې مل شه ټیک ده الله یې مل کیږي خو هغه د کوم مقصد دپاره چې تاسو د خپل بچی لیږئ اعلی نه اعلی حاصلات ترې غواړئ او یو ښه اټیچیوډس ترې غواړئ او یو ښه پرزنټیشن ترې غواړئ او یو نامتو او نوموړی انسان ترې غواړئ نو بیا د دې خبرو تاسو پاسلونې وکئ او د دې خپلونې وکئ او د دې خبرو میچوریټي وکئ دا پاخه کئ او دا یاره مه کوه چې یو تعلیمي ادارې ته ته ځې څه خبر ده البته که تا چېرته کې په څه خبره کې راغواړي تعلیمي اداره او څه داسې یو نوعیت جوړ شوی وي نو ته خامخا هلته حاضري وکړه ته خپل کار د روزګار کار په ځان د هغې نه فارغه کړه لاړ شه او بالکل فورا په هغې خبرو باندې عمل وکړه ځکه د تعلیمي ادارې مقاصد هغه مقاصد دي کوم چې ته غواړې هغه کوم کار دی چې ته نشي کولی تعلیمي ادارې کوي ستا د بچي په مت کې او بله خبره چې ما مخکې ویډیوز کې هم تاسو ته کړې ده هغه خبره دا ده چې د پیرنټ سره د بچي زیات وخت دی د مور او پلار سره په کور کې د بچي ډېر زیات وخت دی په تعلیمي اداره کې کم وخت دی د تربیت کار د لاس نه مه پرېږدئ او د خپلو بچو ښکلی تربیت وکړئ بیا تاسو نتایج حاصلولی شئ تاسو ته بیا دا ضرورت نشته چې دا اداره دا ادارې حاصلات نه دي ادارو باندې به بیا په تعلیمي ادارو باندې به بیا تاسو نیوکې نه کوئ اول خپل ځان ته کتل پکار دي زما دا خبرې به تاسو باندې انشاءالله ښې لګېدلې او که بیا هم په تاسو څه ترخې لګېدلې نو زه د هغې بخښنه غواړم او که ستاسو زما دا خبرې خوښېږي نو ستاسو یو جهان مننه او زما دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ او په دې باندې خپل کومنټس رای او تبصرې راکړئ او دا زما پیشه ده زما چونکې د تعلیم سره ډیر یو قیمتي وخت ما دې لور کړی او زما په دې تعلیمي اداره کې راتلل دا داسې نه دی چې دا اچانک یاد د یو حدیثي په تور دي دا زما غوښتنه وه دا زما سوال و په جناب د الله په در کې په هغې در کې دا زما سوال و چې زه دې یو ښه استاد جوړ کړی شم او زه دې یو ښه استاد یم نو زه یو ښه استاد یم په دې حساب سره ځکه چې زما دا په خپل خواهش سره په خپل تګودو سره ما دا پیشه اپنو کړې ده او الحمدلله زه په دې خوشحاله یم په دې زه یو مرتبه لرم او زه دا یو حق لرم چې زه تاسو ته پوهه درکړی شم مننه والسلام.